ننګرهار کې به له دې وروسته ټولې رسمي دیني مدرسې د یوې اتحادیې په ډول فعالیت کوي. د دیني مدرسو د یووالي دې غونډه کې د ننګرهار د حج اوقافو رئیس وویل اوس مهال هیواد کې له جنګېدونکو وسلوالو مخالفینو یې 50% له هیواده بهر د پاکستان او نورو هیوادونو په مدرسو کې روزل شوي. هغه څوک چې په افغانستان کې جنګونه کوي هغوی په سلو کې تقریبا 50% د هغه مدارسو او مساجدو شاګردان دي چې هغوی په نورو ملکونو کې درسونه ویلي دي او زموږ په ملک کې غږ همدغه کوي چې د دغه نظام چې د اوس موجوده نظام دی د دې د مخنیوي په خاطر باندې او یا د دې د هغه کړنو په خاطر باندې چې د اوس روانې دي. خو زه یقین لرم دغه مدارس او مساجد چې دلته آباد شو صلح بم راضی، امن بم راضی، سوکالی بم راضی او په دې ولس باندې به د آرامۍ فضا راخوریږي. دینی علما وایي دلته به د دینی مدرسو او دینی علماو په یووالي سره بهرنیو هیوادونو ته د دیني زده کړو لپاره د تلونکو طالب العلمانو د ورتګ او د هغو فتواو مخنیوی وشي چې هیواد کې د جګړې د راووالي لپاره د استخباراتي ادارو په غوښتنه ورکول کیږي. د دې تنسیق په برکت باندې به ټول علما کرام د مساجدونه د مدارسونه په یو کتاب الله باندې کتاب الرسول باندې او په فقه حنفي چې ملاک د امر دی د دېنه به الحمدلله د دې ادرس نه به فتواوې استفتاوې نور ضروري مسائل دنیوي مسائل اخروي مسائل او د ملک سطحه باندې مسائل دا به طرحه کیږي. دلته موږ تاسو خپله شکر د دیني مدارس لرو اخو پرمختللي استادان لرو خو محدثین لرو خو فقها لرو. دلته سفر ته چې هیڅ ته ضرورت نشته. د دنیا یو ملک ته زموږ استاد اوس ضرورت نشته. یوازې پاکستان یو ملک ته ضرورت نشته. الحمدلله ثم الحمدلله پوهنتون دی د شریعت بخش کې فقه او قانون بخش یا شخصي پوهنتونونه چې دي دا په اعلی سطحې باندې دلته تعلیم هغه کیږي. د محل ننګرهار کې له 500 ډېرې دینی مدرسې فعالیت کوي. د حج اوقاف ریاست د چارواکو په وینا چې د دینی مدرسو ټول ستونزې به د مرکزی حکومت او ولایتي ادارې په همکارۍ حل کړي. ایمل ظاهر، شرق رادیو ټلویزیون، جلال آباد.